بسم الله الرحمن الرحيم. حضور پاک دا غدا نم نا نکفالی وارشتا اتی تپوس کی تسو کے انا عبداللہ و رسول و دا خدای بندہ و دا خدای رسول قسم دے حضور پاک جزوی رضی اللہ عجیزی خسی بند دی چی بولیده دا خبر وولیده نو نیزه و سلام آغی پز مکه یک تک ورکن آسی و درونه او رسول الله مبارک تینی گو کتل او سوی وی این وجه کلیسا بی وجه کذابین ستا مخ دا درو جنس لی مخ نده درشتو لی مخ نده زب ستا مرک پسی ران دلیم او ستا دا مرگیری یه دو سو خان را گردم تریش دونی تا در اوخ جننه دی مخنا دی رانا روزی مخنا دی رشتین ولی معلومی گی سدین دی دی اسلام ماتا و خاجی دی مرگلی شم رسول اللہ مبارک کلمه شهادت و تاوی گولی دخد مسلمان گی جو صبح کی وقت حضور پاک کی سر کا دشمن تا چی سحر دا حضور پاک دا سر دشمن آخری دن رسول اللہ مبارک کا چوکیدار اور محافظ بن گیا دا پیغمبر مبارک چوکیدار نوکر اور محافظ روش اور تن لکھ کر تے اعلان و قوی دا رسول اللہ مبارک دوخی نگیر چا پی رتاو شے سو پلوستان و نرسل او دا حضور پاکو درخواست کے اللہ رسولہ دا مدینی خلق قبائلی خلق دے نو کتا دا ما پا امان کی داخل شو نو تا با محفوظی پا خوابا دے قبائلو کم دے یو ملک پا امان کی سو کوچا بوتا غکن شو کولی حضور پاک کو دیر خدا نو پت پت کی راکوس کر او پنیزی پسر کی خواد او دا حضور پاک او خیونی ولا او واز بے کر رسول اللہ مبارک مدینی تا دا بوریدہ پا امان کی داخلے گی ولی کچا سترگی غلط تکلی سترگی بتے او پاس پلوی پروٹوکول کی پیزت کی پلخ کر کے اللہ پاک حضور پاک مدینی تا داخل دا پیغمبر موجود شو صرف دا مخ موجود عبداللہ ابن سلام کی راضی دا حضور پاک ندوری تا پوسا کئی بخاری کی راضی اکثر وی یہودی دی ام وی این وجہ کلیسا بی وجہ کذابین ستا مخت دا رو جن محمد اس برا شو قرآن شریف دیر خلق دا قرآن شریف پاوری دو مسلمانان شوی دی دیر خلق دی روی پتے پرتا دیر خلق دا قرآن شریف پا دعوت مسلمانان شوی دی دیر خلق دا قرآن شریف پا تعلیمات مسلمانان شوی دی یوڑا لدا سمشتا چیغیت اللہ دا قرآن شریف پا کتوی من نصیب کردی او دو بے موجودہ دا ورکی او مثال دانا درکم پا دا امریکہ کی او جوڑا مسلمان شوی دی خیر خاون پیدا مخکن مسلمان و خدا سے بیکار مسلمان و دو نمبر او خد عیسائی و دیو رسالہ چاپ کردے جب ان کو امریکہ کے پیو سٹور کے نام کاری کردے دالک ہو جینے الک مسلمان ہی دے مسلمان پاکستان ہی دے او خد عیسائی و امریکہ نہیں دے در دوار و یوں پر سر دوستانہ تارا پاک دالک دی جنہیں توی ما سلامہ دو جنہیں و توی موت کار سر بسلام چی جنہیں مون و کار سر سلام کہ جنہ ما یو بوائی فرینڈ دی الک دوست پہنے دو سلامہ دے کول گوا موت کار و توی ٹک تا او کواد دو یو سو شرطو نا پیو لگا و گوارے تا پاکستانیان گولے دو کباز گون دی دی گون دا دو کی دانوں گولے رون کٹھے دی دی خواب سسی بگیگو بنا دا سی نوم گتلی دی چی جس کو کون پاسا چی کم زیتا دی او تان سوکتا پوس کی اون دی آبا ممالک و تدو کنا نووی پاکستانی پاکستانی موی پاکستانی با تغییر باندی گوان کئی چی دا گلشان خلق دا دا دو کی او دا کی دانوم دا مونگی رو چپ گتلی دی دانو خلق دمرا دوکی نکی
او زمو پاکستانیان هر دې دوکه کې هر دې ما ته په خپل یو سعودي عرب کې یو مزدور عامل و بمعنه دې سړي پیسې نیولې دي د کفیل او ډېره مزدوري مې ونه کړې ده او فلسطین مې ونه کړې دي او ما نه پیسې نیولې ته ورته ووایه چې ما نه پیسې راکړي کفیل ما پېژنده نو ما والا کفیل ته وایي چې دا پاکستاني مزدور دی مسافر دی غریب بچی پریخی دی خو ویزه اقامه بلا پیسې لګولې دي مهرباني وکړه دلته خپلې پیسې ورکړي ما ته وی پیسې ورکړې مې یو وی چې ته مې ورکړم خو ما ته وی یاره تم پاکستاني ما سي په لاره کې درته ویم وی دا ډېر غټ دوکه باندې د چې ما سره کومه دوکه کړې ده که نه نو هغه راته زه نشم ویلی ما وی څه نو دلته مونږ دا سیمټو باندې پلستر کوو هلته هم سیمټ استعمالېږي خو یو قسم پوډر دی جیفس پوډر ورته وایي هلکه دې دغه کې استعمالېږي دا څه ورته وایي دا بره خلک دا چت ده دا شی څه ورکوي دې ظالم به ما نه سیمټو پیسې واخېستې چې دا پلستر درنه کوم نو یو بورې به سیمټو او درې بورې به جیفس وایره ټول په دې وایو ګراشه شوته اخو بوت رټینګ یې چې بوا چې اعلان دی راو بوله نو چې دا نه مار سلان دی راو بوله دې پیسې بوله یاره دا مام سترګې ښکته شو هغه ته مې ظالمه دا دې څه کړې هغه هم سترګې ښکته مه زه مرګ بدنامه وې سعودي کې پخوا به دا مشینانو خلکو په ټیلیفون کاو بوتونه به دا مشینانو نه تپوسو کې دا دا موبایل سیستم نو نو خلق مون چې بلارو ټلیفون مم کړه کړ نو اغي به دی اډونه تعالی دا کړه دا بل دی اډونه به وغه اوس په نه وله سکی بل اس ریان اور کړه اغي بل اس هغه دا بل روپې راکړي دا ری اډون نو بوت کې بل ریان وره ورته چې به دی اور دا نو په ټلیفون با خبرې شو راشي خبرې به دی کولې یو یو ریال به دی ورته ورته او چې کله به دی ریال بانک نو خبرې به باندې دی به او کتاب ریال او غرض او خبرې باندې بند کړې هغه به د ناریال خوړه واپس به تر وګور دا ډېر ښه سیستم او کمپیوټر آیس نو خلکو بد بدري ریال او غرض خبرې به کولې او زه په هغه خپل بلډینګ کې ناست وم یو یو توی راځه بل بل ته وی راځه ټول بلډینګ نه یو منډې وي بل هم نه نشي کړلی ما ته څو غږ نه کوي یو څه ویله که تاسو یو یو په پټ پټ آواز کوو تاسو چلو شو ودا یو ملګری وی هغه یو چل کوي په دې کمپیوټر کې مې څه چل کوي وی هغه په هغه ریال کې د سیمو تارتا لري د اوسپنې هغه ورکړې هغه په هغه ځای ودرې چې کوم ځای کې دا ریال ورځي او خلک خبرې کوي هلته یې نیولې او بس خلک لګېږي یو هم خبرې کوي بل هم کوي بل هم کوي بل هم کوي ښه چې ټول په خبرو ماړه شي خپل ریال واپس راوړي یو بل ملګری راته وی ویده په روس کې ډاکټري سبا کوي وی نو روس کې هلته دا بوټان چې پالش کوي نو مشین یې پالش کوي دا غي قانون دی چې یو بوټ په مشین کې هغه سوړه د هغې کې به کېږي ځان ته یې راکاږي بټن به ووایي نو چې ځان ته یې راکاږي نو پالش کړی به یې درته بار راغورځي نو دویم بوټ به کېږي نو دویم به م راکاږي ځان ته نو چې هغه دویم پالش کړي نو هغه راته نه راپرېږدي د هغې خپل روپۍ د هغه به په کې واچوي دویم بوټ به راته راغورځي رومبي خو داسې راغورځي هغې ته پته ده چې یو خو پې پالش کړی او بل پې پالش خو څوک نه ګرځي نو رومبي راغورځي دویم به دننه نیسي نو روپۍ به وړه چې راغورځي پاکستاني څه چل کړی هغه دلته په دې مشین کې یو بوټ ورکړی هغه ورته راغورځه تلی دی بل ماشین لاغا دوی می پاگه کی ورک دوانا مفتو کی پاگه روسی کی را غلی دی و پا دی ماشین کی بوٹ ورک کلی دی ایت رومبی نی ولی دی ابل ماشین تا چی بوٹ ورک کلی دی بل روسی اگر ان رومبی نی ولی دی ابوی درخواست ہو که چی ماشین خراب شوی دی دا خو رومبی ننیسی دا خود دوی منیسی مونگ نفی رومبی اونی وان وس ماشين خو خبرې نشي کولې چې وته وي چې لومبې نه دی ستا لومبې دی خو زما دویم دی لومبې را باندې پاکستاني کاکا پوښتو کې پاتې شي کنه یاره خو قسم دی چې زمونږ د خلکو له دوکې کوم چل خدای ورسته
په کومه طریقه څه کې بي دوکانه کې بډای خدا او ما باندې پیوړل تر کې مونږه کما باندې پیوړل نو کور یې ماته به وی ورته وایې پایو کې وبړې نه کېدې چې ګزاره کې مې ترونه مې پایو کې ګور او باندې دې اتې کېدې دوه جواب ماته کې ماته وی نه دوی ماته به دوی به مشو نه زویا دا مخه کې پا او سین راځي او بس کې دا چته ده نو دې پایو نه دې مې ترونه پایو لام دې خو پایو خاص مقدار نورې متیازو کې دې مې باندې وکړه او بابا کې ما چوا ما ته یو له وګ په لیدې لري سو مې نو په غوسه نه کوم او نه او تاسو ته نو او په کومه کار شته کې وی قسم دې هغه په قسم نه خوړې ما خدای و انا نه په به وي ما خدای و سو ما په یو باندې جوړې بس په دې کې زما لا مانده نو کور مې ګور هغه غلي په قسم خوړم چې ما په یو کې وبنه لري جوړې او تاسو ما ته په یو کې وبنه وي دا ټیک وي وي دا په یو کې وبنه چي وی دا په وګو کې پېچې ماشاالله ماشاالله اول باندې کې وګو اچي دا پاتې په مې خلاص سمه دوکا د چین یو تاجر یو ځل په دې نت ورک کړ وی پاکستانی مسلمان راشي نو به مونږ دو نمبر شي جوړ کی کمزور مال را باندې جوړ کی را ته وی ګولي کپ میډ ان جاپان میډ ان یو اس اے میډ ان جرمني مونږ ته څه څوک سو یا راوړل کړو ډېر بیکاره شی جوړ دي وی کې دا ډوډۍ وخت چې موږ ورته چې موږ سره روټه او خوا وی چې دا تاسو ډوډۍ آرام ده نو دا پنځوس شپې تور په ډوډۍ نه خوري آرام ده او دا کروڑونو رو په شی آرام ده آرام جوړ کا ښه دوکا ښه نه دی دا مې تاسو ته ځینې خبر او کله ما خبر اصلاحي وي اپا کې کې بنا رسول الله مبارک سے فرمائی من غشنا فلیس مننا چاچی زمو مت سر تگیو کلا ما والا نہ دے مال دا پارا و پیسے دا پارا با دوکا نہ کرے دویم نمبر شے با دا ایک نمبر پشی نہ خرسا وے گڑون با نہ کرے پشی کے خپل مال دے پزان حرام کے گناہ دے بڑے دا نا غمور دی جنیت دوی چی دا پاکستانیان دوکا باز غندیوی او سو شرط دا پیو د جنې د الکتو چې دا سره واده کوم خو یو څو شرطونه وي یو شرط به دی چې زه به تا سره نه اوسېږم زه به تا ته واده شم چې ته کوم ځای اوسېږې خو بیا به ته ما سره ځې چې زه کوم ځای اوسېږم هلته به اوسېږم تا سره به نه اوسېږم کډه به ما سره وړئ دویم شرط به دی چې زه خپل مور پلارونو خویندو سره به دې تعلق ختمېږي زما مور پلارونو خویندو سره به دې تعلق دا باسه پریده دریم شرط بده چه ما تا بده نوی چه مسلمان شا دا ما ده اسلام نه نفرت ده او دا بتا تا دا نویم چه ایسایش استا خپل دیم دا ما خپل دیم سرورم شرط بده چه ما با چرت الیتوار پرد بوده خپل عبادت خانه دا دا با خپل عبادت کن کترا تا در نکینه و کبار کینه الک وی دا جینه می خواه خواه چرتونه می وصلاو تنه نکاو شوا وی چه وادو شو نو دا زدی سره یو وخت را دی په دا ما سره یو وخت دا ما په فلیټ کې اوسېدل بیا مې خپل بیګ او سامان وتړل او لرم کې دا کار دی اوسېدل هلته وسره دی راځو مور پلار رونه خویندې مې قربان کړل د دې لپاره دې دا ما د موبایل نه دا ما د ډیرینا دا ما د دوستانو رونه خویندو رشته دارانو نمبر دې دې په ختمې کړې او خپلې پکې راته واچو وی هر اتوار به مې دا چرک تا بوتلا دا به پکې دننه ناسته وه خپل انجیل شریف ابه یې لوسته زه به ورته کله دننه تاوېدم کله به ما به ورته دا نه وي چې مسلمان شو دی به ما ته دا نه وي چې عیسایي شه وي درې کاله م ښه خوشګوار وخت یو بل سره تېر کړي درې کاله پس یو ځل د تلم سټور ته زما دې ښځې چوټي کړی وه نو چې زه واپس راغلم نو دې خاطرو برونستې وو او دا ستورې ټسپین کړل دی سندرې صفحه یې کړې وه نو ما دې ښځې ته مې ښځې تعالی کته د اکسس د فلیټ صفای کړی وی او زما ډیوټي وا نو ما وی کړه چې د فلیټ په پکې صفای نو چې کوم زیاتی کاغذونه او کوم دایجست د اخبارونه مونږ کتلې ما غټولې دې ډیران ته ورته انت خو یو ډاس پیری ډیران یې ته ورته بیا د کومټې غاړي وې هغه ارسا غډیران ته ورزولې صفای کړې وی ما سره یو قران شریف ودایل کوي
ما له مور را کړو رومال کې نغښته خو ما له قران شریف نه راته قران شریف څه کې مالو کریمه نه راته منظم نه راته ما په جون کې چې منظم نه کړی ما روزم نه ونی ولې شرابونه به مسکل یا اختر و بل اختر ما منزل اتلم اوله دوستان و د ملاقات په غرض تم چې منزل د اختر دوستان جمع کیږي مون نه راته خو خلکو ته مې کتل چې هغې بس انکوټ بیټ کا هغه چل به مې خو چې راته وي هغه قران شریف ته مې هم کتل نو هغه نو ما وایي ښه د دې شو کیس کې دلته یو شی و په رومال کې تړلی هڅه شو وي ما تا د درې کاله کې هغې له ګوتې نه مې وړی نو چې فالتو سیزونه مې غورځول ما وې دا به هم څه فالتو شی به وي نو هم مې ورسره ډېر هلته غورځولې وي چې دا مې ولیدل دېړه مې یو ټچ ناری مسلمان که ډېر هم کمزوري خو د الله او د رسول او د قرآن په بېعزتۍ بدله خامخا خفګان راځي دا هغه شپاړسم نولسم چت نه مې رامنډې کړې چې رانمه ډېران ګورم ډسبل دا ښه وه د کومېټې ګاډې نومانده دي دا قرآن شریف په مینځ کې راووت خلکو نور هم بلا ګندونه غورځولې چې راووت ماتې رومال لرې کړ او دې قرآن شریف ته مې وکتل غیر اختیاري ما نه جڑا را لکھو سمجھ جڑا دا سی سلگے میں ہوا ہے یا اللہ استاد کل کتاب دن سونا بی ادبی وش اللہ تا گش پاڑا سم ول سم چت نہ دڑے رنگ دل کو اللہ چنن بت سونا خپشے وے استا فرشتو بسونا جڑا کے لیے اللہ او استا کائنات بدن سونا جڑا کے لیے دا سوچ او دا قرآن شریف را ته ډېر مظلوم ښکاري چې د الله دې کتاب سره ډېر ظلم وشو کله سینې پورې نیسم کله شونډو پورې کله سترګو پورې ډېر مې وجړل او بله را ختم وایي چې راوختم دې ښځې را منډه کړې ماته راته زما نه زیاته دا چې سلګې وایي او ماته وایي ما معاف کړه بایګارډ ما معاف کړه د خدای په نوم ما معاف کړه ما ډېر ظلم کړی چې ستا مقدس کتاب ما ډېر راته وغورې ما وینا غلطی ستانه ده زما ده که دې درې کاله کې ما اسم راغشتې وې ما ته دوړې م شنډلې وې رومال مې بدل کړی وې نو تا به نه وې موندلې خو درې کاله کې دې له ما توجه ورنه کړه نو تا پرې د فالتو شي ګمان وکړ نو تا وغورځم ښځه وینا دا زما غلطي ده ما له پکار وو چې ما کتلې وې ما تا نه تپوس کړی وې چې دا وغورځوم که نه یا وایي زما غلطي بل وایي زما دا لک وایي زه م ویاړم سلګې وم او ښځه مې ویاړم ډېره جاړي یا زمانه زیاته جاړي وي دې درمیان کښې دا ښځه ما ته وایي چې سړی ما مسلمانه کړه وایي زه دې صحیح مسلمانه کړم ما له خپله مسلمانۍ نه راځي وایي ما خپل سکالر مولا ته هغې سکالر وایي ما خپل سکالر نه بوځم مذهبي سکالر چې ما مسلمانه کړي ما وایي ښځې دا ته څه وایي دا ته څه وایي تا خو په ما شرط ته ګولې وو د واده په وخت کښې چې ما ته به د مسلمانۍ خبرې نه کوې اوس وایي ما مسلمانه کړه وایي بس هغه خبرې پرېږده زما زړه دنیا اوس بدله ده زما زړه کښې دننه لوی انقلاب راغلی دی مهرباني وکړه ما مسلمانه کړه ای ښځې دا ته څه وایي وایي شبه ګاډي سټارټ کړه ما خپل ملا له بوځه چې ما مسلمانه کړي مړه نه شم ساره نه ونه ځي ګوره له شبه ما مسلمانه ما دې کتاب سره ډېر ظلم کړی زه له دې نه معافي غواړم دا دې سینې پورې جوخ نیول غواړم خو ځکه غیر مسلم دا کار نه شم کولی مهرباني وکړه ما مسلمانه کړه ښځې ولې مسلمانه یي وایي زه ده په لاره درته قصه کړم وایي ګاډي کښې مې دا کېنوله ګاډي مې سټاک کړه وایي داسې سلګې وایي جاړې وو ما ته بار به ورې چې سپیډ وهه ګورې مړه نه شم ګورې سې نه د ایمان نه بغیر مړه نه شم شابه ما رسوه ښځې صحیح مسلمانه یي وی چې تا ما ته وایي چې دلته یو شی رومال کښې تړلی نو ما خو دا خیال وایي چې دا زړه ډېرې مېری ده زړه کښې ته او کال درې کاله پرې تېر دی نو ما ته دا پته نه وه چې قرآن شریف دی وایي چې تا منډه کړې زه شکي شو چې څه قیمتي شی مې جوړ غورځولی دی نو چې ته دې ډېران نه لیدار اوچت کړه نو ما په دې کړکۍ کښې درته کتل نو چې تا له دې نه رومال لرې کړم له دې نه یو غونډس کښې رڼا راوچته شو دا بال په شان بره راتله راتله په دې کړکۍ رادننه شوه او چې رادننه شوه زما دې سینه کښې ورننه وته هغې رڼا زما په زړه کښې انقلاب راوستی زما زړه دا وایي چې دا رښتونی کتاب دی د دې دین رښتونی دین د دې پیغمبر رښتونی پیغمبر وایي بومې تله هغه ملا صاحب نه او ده د دې د هغې په خولې کلمې شهادت وایي مسلمانه شوه زه خو براینه مسلمان وم وایي ما هم د خپل ایمان تجدید وکړو دا ښځه څه وایي د دوی ګوره ډېره سټډي وي د دې انګرېزانو
وی آن ول و تدیوی وی پټول دنیا کې د واحد غخذ چې ما د قران شریف ترانسلیشن ترجمه نه کړلې مې اسلامي لټریچر او کتاب نه کړلې زما د اسلام نه ډیر نفرت و لیکن پټول دنیا کې واحد غخذ چې ما ته الله پاک صرف او صرف د قران شریف په کتو باندې ایمان را نصیب کړو سبحان الله غخذ اوس حافظم د عالمم او بیا خاوند چې وی ما مون دراته کلمه دراته نن حافظم دی عالمم دی امریکا کې ځان لیو دارالعلوم جوړ کړی اسلامک سنتر او دا ښځه وی وی زما او زما د خاوند د وجې نه الله پاک بلا پسوونو غیر مسلم مسلمانان ټول څنګه عالمګیر کتاب مونږ خدای را کړی څومره لویه معجزه ده د حضور پاک ما مبارک څومره لوی خیر دی پکې ته دې ښکلی ثواب که ته تلفظ کې ثواب که ته بچي پرې یادې ثواب ډېر لوی ثواب لیکن نور مونږ دا قرآن شریف ته وګورو هېڅ تعلق مونږ قرآن شریف سره قایم نه کړې ګورې زمانه مهرباني وکړې نن نه پس ما سره به یو حد کوي مونږ مسلمانان یو ټول الحمدلله قرآن یو قرآن والا یې ټول وایې دا عهد به کوو چې نن نه پس به د قرآن شریف تلاوت به کوو انشاءالله تشه وختره نن نه پس به مونږ لږ به کوو خو د قرآن شریف تلاوت به کوو انشاءالله څو به کوو لږ کوی خیر دی که چاته قرآن شریف نه ورځي په ناظره زده کړې که بیا هم نشئ زده کولی قل هو سوره ټولو ډول دی هغې تلاوت نمبر یک نمبر دو خپل بچي قاریان حافظان عالمان کړي په ډوډۍ مه یارېږي خدای به ورکړي تا بچي ستا رڼا شوه چې حافظ شو قاري شو عالم شو تا علم فایده شو دلم فایده شوه او د دې په خوند به په خبر کې بیا پوهېږي چې بچي د نه عالم او حافظ پاتې شي درېم دا چې د مدرسو سره او دا عالمانو سره مینه به کوي ښه محبت به کوي خالص د الله د رضا دپاره چې دې ما ته د خدای دین ښیي ما ته خپلې عقیده ښیي ما ته د خدای قرآن ښیي دا وګورئ د یو بچي مولانا محمد امین صاحب د برکت نه څومره باغچه خدای پاک کامیابه کړه خلک وایي علماو څه کړي دي زه یم چې ته دا ټولې یونیورسټۍ او کالجونو نه چې دا څومره غټ غټ افسران او لوی لوی خلک روځي او دا کارخانه دا راغونډ که د خدای په نس قسم دی که د یو حافظ د خپې دولې ته ورسېږي علما چې څه کوي یې بل څوک نشي کولی وروڼو عالمانو سره مینه به کوي قاریانو حافظانو سره مینه به کوي مدرسو سره امداد کوي یو یو بچي عالم او حافظ کې دا څو خبرې مې ستاسو خدمت کې عرض کړې ډېر خوشحاله چې ستاسو دا لوی اجتماع مې ولیدله دا ډېر شوق مې ولیده نو زما د طرف نه د دې مدرسې محتمم صاحب مولانا محمد امین صاحب محترم مولانا محمد شفیق صاحب او ټولو استادانو ته د دې بچو په دې قرآن شریف په دې ختمونو مبارکباد او تاسو ته دې مبارک وي چې آینده لپاره کوشش وکړئ چې ستاسو بچي نصیب خدای درنسې کړي الله دې مدرسې تاسیس القرآن له ترقي ورکړي دې کامیابه کړي دې برکتونه نصیب راغلي جمع ټول وبخي الله تزمنا راضي شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وجمع ټول يو دندر شريف اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم شيخ سيف